خودکاری مشران خشران اطولا امن فتن خالتیو امن خوب و آخر که زا اسسٹنس پولیٹیکل ایجنس سای بادور کرم ایجنس تا دوات کرکو جاغا دی خپل و خیالاتونا دی امن پو مطالق و دی ضروری هدایات پو مطالق شانوس خالت مستقید اسسٹنس پولیٹیکل ایجنس بسم الله الرحمن الرحيم. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت بدلنے کا داد اقبال صاحب شعر رہے ہو قرآن شریف اقبال صاحب چکم شعر نکلے گا بیسیکلی قرآن شریف سے آیات سے لہذا ترجمہ ہے پر شعر کے کلیر چید قومون و حالات ایسے نہ بدلی گی کہ سورہ پورے خپل خلق پخپل سوچ ہونے کی حالات بدلنے کی خدای پاس بسری سر امداد کی زفو اول اول دستاسو دے دغه چې مې مشرانو ډېر مشکورې ما چې موږ قوم عزت راکو را جمع شوي یو په شاټ پروټس باندې او خدای دې تاسو ډېر صدر عزت وکړي حاجي صاحب خبره وکړه د مري معاهده د مري معاهده ان شاء الله داسې یو کیفیت جوړ شوی دی په دې نه مخکې هم د کوارټ معاهده د پلانکي د معاهده هغه شته دی هغه معاهدې د مري معاهده کې دي او مري معاهده د دواړو قومونو د شیا د سنی د ژوند کولو ډېر ښکلی طریقېکار دی پکښې او پاکې هر شی خیر دي پاکې د روډ کوډول تاسو ولیدل انشاءالله د ریهبلیټیشن چې کوم پروسس دی چې د خلک تللی دی لاکونه دلته خو انشاءالله هغه مسله داسې نشته دی او یا نورې مسلې دي یا د هغې نه علاوه داسې مسلې دي چې هلطلب مسایل دي لکه د ستاسو د ښکته د کوم قومونه دي د دې په منځ کښې مسلې مسایل دي هغه انشاءالله اول اول خو به مونږ دا کوشش کوو دا زمونږ د نن تاسو چونکې اول ورځ مونږ راغلي مونږ به په زده کښې سره کښېنو مخامخ به خبرې هم سره کوو او ازمت کے ناستی کے ازمون جرگو کے براکت ہوں گے انشاءاللہ دا سے خبر ہے کسی چیوی اگر تب ہم کمیٹے جو رہو لگا استاد صدا کسان ہے پہ دیکھے تقریباً سو کلی دا ہر کلی نا سالو سالو دن دفن دا کسان دا با انشاءاللہ را چھے او کہ نو بسارا کہ دا سی میں دا کلو وڑے وڑے خبر ہے کسی وی جا کہ چھے جنگ تے دا جنگ تاسو دلته دا خلق انقلاب ورته وایي د سرو پنځه کاله چې کم انقلاب تیر شو په دې کې تمخه ګیلې مانه مړې ګوډې شوي دي او واقعي جنګ ورته ویلی شي جنګ شوی دی سم جنګ شوی دی نو په داسې د دغ شي د ښه کولو دپاره به بیا مونږ انشاءالله که ژوند وو داسې وړې وړې کمیټې د کلو کلو جوړوو چې د سیمې د ګونډې کوم خلک وي هغه به بیا مونږ خپل د دوی کېناستۍ سره کوو نن هم په دغه سلسله کښې اول اول مونږ چې کوم دغه کوو همدا وو چې مونږ دلته تاسو سره خبره وکړو بیا ستاسو سره کوم کوز د دوی سره خبرې وکړو خو د ستاسو د الیتشي خو د ستاسو د خبرو نه ما ته دا اندازه لږ ولګېده چې د ستاسو د دغو خلکو ډېر څه شته نه څه شیا سنی جنګ سره کړی سره مړې ګوډې کړي او تاسو اسمان ډزولی ده شیا هم د اسمان طرفه ډزونه کړي تاسو هم د اسمان طرفه ډزونه کړي دا ډېر شکر دی چې د خلکو د مشرانو په حالاتو باندې نظر وي بیا داسې د مصلحت نه کار واخلي ځکه چې که تاسو ډېر جنګ کړی وای ډېر مړې ګوډې کړې م وایي لکه نورو خلکو چې کوم سره شوي دي هغه هم اوس کېناستي ته ناست دي تاسو هم کېنئ هغه ډېر مړې ګوډې په لړۍ رړۍ ګوري یې سره او تاسو خدای دې نه وکړي درې څلور کېجولټیز به وي پنځه کسان به وي ښکته طرف ته به هم داسې خبره وي نو د دوې درې څلورو کسانو خبره وړه وي د شلو دېرشو کسانو خبره غټه وي نقصان تاوان زیات وي زه خبرې لټوم ځکه چې مونږ ته نور کسان هم ناست دي بیا زما په بشرا کښې ټایم دی هلته هم دغه څه خبرې دي بیا هغه لږ په لیکلو کښې مونږ را اوسې دي سره د کومې مسایلو تاسو دغه وکړو خبره وکړئ چې دلته پلان کېدی شي پلان کېدی شي دلته به مونږ درته راځو خو اوس به تاسو راځئ ما چې کومه خبره درته وکړه د کلي کلي څلور پنځه یو خو ستاسو خپل مشران شته ټول عمر دوی مشري کړې ده او د قوم ډېر ښه خدمت یې کړی دی ټول د دې نه علاوه ملکان دي د ملکانو سره علاوه دوه دوه درې درې کسان د کلي ورسره جوړ کړي چې تقریبا مونږ ته جرګه رسي د پنځه لسو شلو کسانو جرګه رسي دا د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام خبره وکړه ساده ماده چې کومه ده ساده ماده دتي پرېږدې دا شرینا او میرانا پرېږدې ډایرکټ په دا خپله لغ باندې راچی خپل دفتر دی د ستاسو
پورې له تشیشې کوم د تاسو ورونه دی غېږې داسې کولاوده ته نیولې دي او تاسو به یې وینئ ځکه چې دا یو تریخ حقیقت دی چې د ستاسو د شیا د یو بل د ژوند په شریکه ژوند کولو نه ګذره نه کېږي چې هغه تاسو هم لیدلی دی هغوی هم لیدلی دی هغه هم خوب پوه دي هغوی ته د امن ضرورت دی په تاسو نه ډېر ضرورت دی ورته ځکه چې په لاره کښې خلک ناست دی مسایل ځینې مخکې جوړ شوي وو هغې دوی هم پوه دي او تاسو هم پرې پوهېږي چې که تاسو د غره د سر نه بدماشي کوئ ټول عمر به داسې دار په دار ګرځي لکه چې دا ستاسو بدنې پوس خطرونه دي یا دی بدماشي کوي په فرچینار کښې په بل ځای کښې هغه به هم دغه لي چې د جیل غوندې په دغه کښې حساب دی بجامله جبله خبره کوله چې زه هم چکۍ ته اچولی یم او شي هم جیل ته اچولی یم چې هغه ته یې چکۍ یادوله د پسې ګډ وله او د هغې جیل یې د فرچینار نو د دغې چکۍ د دې پر جیل نه انشاءالله راوتې یو تاسو به کولاو خپل راسئ د سبا نه راسئ دا چې کومې مسلي مسایل دي دا به ټول انشاءالله یو یو شی شناختي کار دي ډومیسایل دي دې ته به باقاعده دلته سپیشل د پینټي ون صاحب سره تاسو راځي نصیب خان سره راځي هلته به کس درته ناست شي په دا دوې درې ورځو کښې هغه ایوب مخه سره مونږ دغه هم کړی څو ورځو کښې به هغه انشاءالله را شي نور کسان به هم را شي خپل چې کوم هلته زاړه بابوګانې تاسو پېژنې ډېر د فن خلک دی ډېر خوندور خلک دی د شناختي کارډ مسله به هم ټیکوو د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام مسله به هم ټیکوو د دې نه علاوه د جنګ په وجه هم د جنګ نه علاوه د انشاءالله داسې دی چې د خلکو مونږ ته رسیال لیکور کړې ده د دې امن چې کوم اواز لاړو د لاس د کولولو کوم اواز لاړو دا ډېر خوندور وو د دې سره مونږ ته انشاءالله خدای دې وکړي چې داسې شعیره په لاس را شي د ترکۍ پراجیکټ د ډیولپمنټ پراجیکټ په لاس را شي بلکې مونږ سره شته وی کسان هغه به په څو ورځو کښې ژوند ور د ستاسو تحصیلدار صاحب به ور سره وي د اف اس پي والا دي اف ایل ډي پي والا دي د فاټه سپورټ پروګرام دی که نه د فاټه پروګرام والا دوه درې کسان دي د سید محمود زوی دی پکې په جړان قلم زیارت والا ډېر خوب قدرمند سړی دی داسې نور دي مفت الله دي دي دا به درته رسي انشاءالله دا به هر شی کسي هم او هغه خبره چې هاوس از ناټ بلټ ان ا ډے کور په یوه ورځ کښې نه جوړېږي مونږ به لږ صبر هم سره کوو حوصله به هم سره کوو وقتي دې شي ته مونږ نه راغلي وو چې یو ستړي ماشوم مونږ سره وشي سره لږ بلات هم شو څنګه ځینې کسان ډېر داسې ډېر مو پېژنو د تقریباً ټول مشران او د دې نه علاوه دفترو ته راسئ چې څه خبره کیسه وي نصیر ته به ځان رسوئ دا به د ستاسو سره انشاءالله هره خبره به دغه ته راسئ چې کوم شي کښې ما ته را تګي هغې کښې به ما ته هم راسئ نصیر به هم در سره راسي دا څلور پېنځه خبرې د شناختي کارډ شو د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام دا به خپله په طریقه کوټه مونږ جوړوو د دې نه علاوه یو شی زما په ذهن کښې دی از اوس نه درته وایم هلته ما ته یو کس ویلي وو چې که تا دا کوو هغه زه لږ مشوره به پرې کوم ځکه چې مونږ داسې کار نه کوو چې هغه بیا منډې سره وایو پکښې د هغه سره پکې کوو انشاءالله که ژوند وو چې داسې خلک وي لکه کونډه یتیمان داسې څه دي لیست وي د پچاسو د شپېتو کسانو پورې هغه هم په کلي کلي وګورئ چې یو څه شکر دی هلته د پښتو وطن دی کونډه ځایره خبره ده چې دیوال به لري سره زوی به لري بل به لري خو بیا هم داسې دغه چې انشاءالله هغه یو داسې د پچاس ساټ کسانو د داسې تاسو د کسانو د کلي کلي نه یتیمان او یا په دې جنګ کښې څوک خراب شوي داسې یو کسانو لیست هم جوړ کړي خپل مورخ ته او مورخ صاحب ته بیا ورسوئ زه خبره خلاصوم مونږ انشاءالله دا نور قومونو والا مشران هم کښېنولي دي لږ دلته کوشش کوو چې زر وم ځکه چې بیا مونږ بشرې ته هم ځو تګ را تګ به هم انشاءالله مطره به محکمې هم را ځي ایکسن به هم را ځي د روډ والا خبره هم ده په ای ډي پي کښې مونږ ته سلانه سرودون را ځي په هغې کښې انشاءالله کروند وو ستاسو کیلومیټر دوه اخو دو کار به ډېر زیات وي سلانه لیول هر کال په دغه باندې به تاسو په خپله کوډ اچوو چې په دې کال کښې مونږ بلو ته یو کیلومیټر ورکوو دوه ورکوو داسې به سکولونه کسو داسې هسپتالونه د دې نه علاوه ستاسو دا نن کښې نستی چې وشي دا د هسپتال د سکول والا خبره نه ده سکول کښې به د ستاسو ریټشي اوس ځان زیات وي دا مهرباني به کوئ چې هغې خلک مونږ زه جنس ایجوکیشن افسر سره میټنګ کوم هغه خلک به ستاسو ته راسي هسې هم چې څوک کلي ته درته را شي مېلمه دی استاد شو یا ډاکټر استاد او ډاکټر خو دواړه داسې پېښې دي چې هغه خو په سړي باندې قدر واجب شي چې بې قدري نه بله وشي دا خلک به را شروع شي سبا بله ورځ نه به دا ټول خلک ته راشي زه د ستاسو یو ځلې بیا ډېره شکریا در کوم خبر
Θέλετε να μου κάνω εγώ ένα σπότ να φούνται εγώ και εγώ μας να δε κάνετε τα γαλάτια να δε και τα κοιμήρ που νιώθει. Dile, mata roca va a dar acá. Haga mala cacito. ¿Quién no lo sé? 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 ¿Quién no lo